السلام علیکم او ستړی مشه زه وکیل خان یم او دا وخت نومان ساده سره ناست یم نومان ساده شاعر دی لیکوال دی کتابونه لیکلي دي کتاب هم لیکلي دی تر خوا کومه بر خپل کرسی او دروم په ځای باندې ساده صاحب سلامونه وعلیکم السلام جی او استاد شکر مننه چې موږ له مخ را کړاله څنګه ته به ته د لاس کې سنولې دا جی کتاب دی د امن غک په نوم باندې دستا کتاب دی کتاب زمونږ دغه چا اورګه تا ته کیمرا راته هم چې خبره پوره تفصیل سره وکړي ها نو ساده سے دستا کتاب سنو میرے دا جی دا امن غگ امن غگ پنوم باندې جی دا زمو لومبای هسه د لومبای کتاب دے ها دګه سمره شیرو نه دی پک دګه مطلب ته امن خبر دی کسنګ بالکل جی بس مون هوټل دا امن وختن کې خلک یو شاعری درته لګو وای چې زما اوریدون کې پته وږي ته کوم موضوعات لیکل کې چا کې دا ساده شاعر ټچ وي یو سو شیرو نه به ته وم چې پنکار شي چې درا پنکار شي خود راک سره رشتہ چې سړی و کی پنکار شي خود راک سر رشتہ چې سړی و کی استاد شي خود وخت مقابله چې سړی و کی او هیڅ کله به د بل د بربادۍ فکر نه کی پخپل ځان باندې تجربه چې سړی و کی هیڅ کله به د بل د بربادۍ فکر نه کی پخپل ځان خو تجربه چې سړی و کی او سبا له بیا د خلکو مخ کې ټیټ سر وینومانه پخپل د خپل ځان مبالغه چې سړی و کی صحیح دستا د شیرونو د کوم هنرمندانو ویل جی داسې ملګرو ځای په ځای ویل دي اسې نیت ته کم ته تاسو تاسو کم شوق ته کم هنرمند دی وي دا چې ستاره شیرونو کې وزن د ډیر زیات مونږ ته هټول ګران دی جی هر یو د تزان نه هوګ دی دا کورن غری څنګه بل ساتي بس زه خپل مسافر يم سعودي کې اوس په چوټه سعودي کې څنګه سعودي کې جی رنگ کار کو کار دی خدای او پینټر کار دی خدای شکر دی اول ته دلته خلکو ملګرو ته شیرونو وره او جیل تم ناس ملګری راغونډي کی سمره مو پاس راغلی زما جی دونیم کال پس زما اوس په چوټه یم دونیم کال پس راغلی او کار خه رنگ درنګ دا کار کوي دلته کې کونه ګوزګاره په کنه کېده دل تم مخ کې کړه دې خو بس هل ته لغونې دای چی لغون ته خدا غوشي او کتاب کې سمره شیرونه دي کومره غزلې سمره نظمونه جی دې کې دا 200 صفحې دي 200 صفحې او دې کې غزلې دي او نظمونه هم دي کې تیم دي کتاب دې سره په کتاب کې کنه په پی ڈی ایف کې یا په انټرنیټ باندې پروت ده نه جی بس دا خو صرف کتاب تر حد دی او ها راځه شته چې انټرنیټ ته مخه جی ان شاء الله ها صحیح چا سره په کوم راستا کړل کتاب لیکلو کې راستا خو جی بس دا خپل ملګرو یارانو دوستانو استادانو په بازار کې ملاوي کې کتاب ده بازار کې جی بالکل ملاوي پسو باندې ده دا جی یو سل تیار وکړه سمره کتابونه به خرچي وي اسه اندازه کتابونه د پښتو لغونته بد قسمت هي خبره ده چې خرص کم کیږي دي پښتانه کتاب سره شوق نه لري مطلب دا دی د پښتو کتاب تاسو خبر درته ډیر کم شوق لري شعر شعر چې وای خلی کو هغه د دکان نه کاغنی زمنګ نه دغه سی والی هو چې صرف دوه ری چې د پښتو خلق پیدا شي دا وګوري چې ول ولي پښتو سمره خلق پویږي چې مطلب دا چې ویل ولي لوستي شي ته پیدا کوي زما په خیال خدا نه وي کل چې دنو د ډیر کم دی لکه په دې لړ کې تاسو شاعرانو دیبان څه کوي په دې سړي کې وخت په وخت باندې دغه سی بندارونه را جوړو دا نه ویني خلق ځان سره لکان ټچ کو چورې غدې يم دي تا لغون ته پام لار نو کی نو لګیا خپل وسه پوری چې سور کیږي غو کوشش کو چې پښتو خلکو ته مخه دې نوې کول تم معلومه شي دا لستې شي دا ویل شي دا کول شي ستا په دوه شعرونو به ختمه کو صبر اته وره ها دوه درې شعرونه دي چې غن سړی د سو سړو پته مناستي غم سړی د سو غن سړی د سو سړو پته مناستي پښتانه د پښتنو پته مناستي او تور پنجاب مواباسین ولی ولی که خلق تگی دو بو پتما ناستی او سرغرما د خار په گرم پټ پاتونو سرغرما د خار په گرم پټ پاتونو مزدوران د مزدورو پتما ناستی او نومان خپل برخص کلی کلار پروت ته سو یاران دې لیدو پتما ناستی واه ډیر ډیر مننه کوم ساده سه ډیر مننه ځان ته ساده وي خو ساده نه کیرونو کې دی وازه تاسو مینه دا او تاسو بیا بیا مننه تاسو بیا بیا ستاینه چې زمونږ په شان خلکو لم وخوار کوی دا تاسو ډېر لوی خلک یې تاسو په شان نه تاسو ډېر لوی خلک یې غوستا سو په قدر باندې با دا خبر وخت به تیر شي خلک به پی پویږي هم شران وی پوهان وی زنده ما چې بس پوهې شي الله دې ډېر مننه ساده صاحب ډېر مننه ساده